دیکھ درے دعوی دی یو دعوی دا چی نبی علیہ السلام تا اللہ تعالی وی بہادر شا زور شا او کدی تا دا خبر تشجیع للنبی دویم دعوی نفی دا شرک فیلی او دریم دعوا نفی د شرک اعتقادی لومبای دعوا کتاب انزل الیکا ترلیل مومنین پوری دریم دعوا اتبعوا ما انزل ترشپاگه می رکو بوری او دریم دعوی دشپاگه می رکونه بیاروانه ده این ربکم الله الذی تر اتم رکو پوری تر وم رکو پوری بیا دا التن قصی شروع دی دا اثبات دا دریوارو داو دا پارا پا طریقی دا لف نشر غیر مرتب ذکر قصه ده نوح ده هود او ده صالح علیهم السلام ده ده تعلق ده درم دعوه سره ده نفی ده شرک اعتقادی گوره ده انبیاء و سنگه اکلا او قصه ده لوط علیه صلات و السلام او ده شعیب علیه السلام ده ده تعلق ده دویم دعوی سره ده نفی ده شرک فیلی گوره شعیب علیه السلام سنگه اکڑا لوط علیه السلام سنگه اکڑا بیا قصه ده موسی علیه السلام ده ده تعلق ده لنبای دعوی سره ده چه سمرا جابر سره تکر واغستو سمرا بہادرو توم بہادر شا واسألو مان القریه ده تخویفات تی فخلف من بعدهم خلف بیان دا غچا دے چه غی دین د خپل خیال تابع کئی نا اللہ پر رد کئی خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درج فقیحان حرم بے توفیق عورت پہ قیدا سے چکستان سر خیال مطابق دین دغوے چی داتا سو کوئی نو بیا مونگ دربانے کوئی تو رولی اچت کرو او استاسو نا معاہد دا الستو بے ربکم ولی اغستیو او بلغم ابن باغوران مصپے ولی جوڑ کرو بیا من یهد اللہ تر خاسرون پورے
متعلق ده دړمبای داوی ولقد زرعنا تر غافلون پوره متعلق ده دویم داوی ولله الاسماء الحسنى تعلق له درې مې داوي سره تر يعدلون پوری والذین كذبوا بآياتنا طول رکو متعلق ته لومبې داوي سره هو الذی خلقکم سالم رکو متعلق تر دویم داوی سره ان الذين تدعون بیان د دریم داوی ده الہم ارجل یمشون بها بیا بیان د داوا دویم ده نه فادر دی وکړه چې بیان د درې واړو داوو دا درې کرته کوي لومبه غیر مرتب بیا دوه واره مرتب او بیا چونکه شرک د دوی شرک په تصرفو نو د نفع د شرک فعلی د پاره یو وار بیا رد کړي د دویمه داوی متعلق راوړي الف لام میم صاد الف احسن لام لالی میم مکارم صاد صافیا احسن لآلی مکارم صافیا بهترین ملغلری او عزتون صاف و شفاف مکرمی صاف و شفاف کتابون دا قرآن کریم دی دا اعلی ملغلری دی دا لوی عزتون دی قرآن او دویم الف اعلا لام لطائف ميم مغد صواد صعود اعلى لطائف مغد للصعود اعلى لطائف يعني اعلى بهترين بياننا جدا زينه دا الله تدخطو دا پارا خدای تا پسڑی خیجی کتابون دا کتاب عظیم الشان دے اعلى لطائف مغد للسعود کتاب دا کتاب عظیم الشان دے نادر شویر تا تا ندی پزرستا کے حرجن تنگی زویق منہو دے قرآن دے وجے لتنزر بیچ انزارو کے دے بانے یرولو کے و ذکر دان سیت تل پارا دا مومنانو اتبعو تابداریو کے دا چ نادر شویر تاستا جانب درفستا سنا تابداری مکوی مقابل دا اللہ کے اولیاء دا نور متصرفینو قلیل اما تذکرون ډیر لگ تاسو تذکرون تذکر کوئی پندق لی وکم من قریت دیر دی قرجون آلک نا حلا کرو مونگا دا فجاها راغلو دی قریتا باسونا غصاب زمونگا بیاتن بات تینا پا حال کون لدی که چه دشپتی رولا اهم قائلونا یا دوی قائلونا نائمول للقیلولا ایبان عذاب را غیر شپی پودو یا د غرمی پودو فما کان دعوام پس نوا افما کان دعوام نوا استغاثه دوی چغی دوی
اس جاؤں با سنا کر چران دوی تازاب زمونگا مگر دا خبروا چه دیوی انا کننا ظالمین مونگا پخپل ظالمانو فلنسألن اللذین تپوز بکو دا فلنسألن اللذین تپوز بکو دا کسانونا ارسل علیم چه لیکل شویر دوی تا ولنسألن المرسلین اسوال بکو دا مرسلینونا نو فلنسألن اللذین ارسل علیم دین مرسل الیهم مراد دی چې قومونو نه بم تپوس کوي چې تاسو ته خبر کړیو پیغمبرانو او پیغمبر نه بم تپوس کوي تا کړیو فلنقصن علیهم بیان وکړو دوی باندې به علم په دلیل انکار بنه شي کولې وما كنا غایبین ان یو مونږ به خبره اول وزنو وزن د اعمالو یوم ازن پا دعو رزبانه الحق و ثابت ته مسئلت و میزان الامال پا وزن الامال بانده یو اعتراض وارد ده چه عمل غرز ده او د قبیله د اعراض غیر قار الزاد سخه دی د دیوال دا شینواله دا هم غرض دی خدا قرضات دی د دیوال دا شینواله دا غرض دی خدا کوم غرض دی قرضات دی ځکه موجود دی لري او زما د لاس دا حرکت دی خو دا عمل دی زما د لاس حرکت دا عمل دی دا هم غرض دی خو غیر قرضات دی معنا یې ذا وجدا فتلاشا غیر قرضات غرض تعریف دار یې ذا وجدا فتلاشا ولوجود سره متصل فناش نو وای چې عمل دا غرض دی او غرض غیر قار و ذات دی لہذا ردی وزن معقول نه دی عقل نه منی اغراض غیر قار و ذات الله تعالی څنګه تلی زین کې نازي دا اعتراض وارد دی دی وجنه بازی علماو جواب ورکړه دی چې مراد د وزن الاعمال نه وزن الصحائف الاعمال له رجسترونه بتل شي کومو کې چې لیکلي دي او نور علماو جواب ورکړه دی په تصور د تجسیم الاعمال چې هر یو عمل د خدای په نيز یو جسم لري ناغه جسم بتلل شي او دا داغه زمانه خبره وا چې ساينس لا دوره ترقی نه وکړي نو زمونږ زمانه خدا غیر معقول ټول معقول ټول ښه نو مونږ وایو اعراض دا تلل شي مختلف پیمانو باندې حرارت حارس شوی بدن انسانی تا دا غرض دی حرارت حارس شوی بدن انسانی تا دا سره غرض دی و ڈاکٹر دی جب اعلان ترمامیٹر کی دی وی تلی خواه وی تلی وی 102 درجه دی خواه سورا دی 102 درجه دی دا موٹر زغل او منڈا دا موٹر زغل او منڈا دا غرض دی غرض دی امیټر ورته په دا موټر کې لګېدل دي ان وای 100 کیلومتر د یوې غنټې پر افطار روان دي 100 کیلومتر د یوې غنټې پر افطار روان دي د زلزلې راتلل او داغه چالان دا غرض دي او میټر ورته لګول دي وای پرې چټ سکیل باندې دا 5.6 سپیډ باندې روان و پانچ شرعی چین ودا زلزلہ نو بس دا اثر حاضر تحقیقاتو دا قرآن دا وزن توثیقو کو بیا سائنس ہوئی چی دا آراز غیر قارو ذات دا فنا ندی آراز غیر قارو ذات دا فنا ندی دا موجود دی فضا کې کومې خبرې چې مونږ کړي دا فضا کې موجود دي
کم حرکات چې مونږ کړی د فضا کې موجود دي. او هغه وایي چې آلات دغه اعراض را کنټرول کول شي، لکه پدا مخابرو او پدا ریډیوګانو او پدا آلاتو اصوات را ټینګ کړی دي، حرکات را ټینګ کړی دي، منتقل کوي یو ځای نه بل ځای ته، اصوات را ټینګي، حرکات را ټینګي، منتقل کوي یو ځای نه بل ځای ته. چې کله دا فضا کې موجود دي، جدید دور د ساينس په تقاضا هم او وزن هم د اعراض ممکن دي، نو قران چې سوي نو د فطرت مطابق وي. ښه، قران چې سوي دا د فطرت مطابق وي. ساينس ریسرچ نن ورسېد چې اعراض وزن کېدای شي، او قران وړاندې ویل چې اعراض دا د وزن قابل دي. والوزن يوم يزن الحق. فمن ثقلت موازين واسو چې دران شو اعمال صالح حدد موازين مراد تنا اعمال صالح دي. فمن ثقلت موازينه اسو چدرانه شو اعمال صالح د دا کسان خاص دوی کامیاب دي، اسو چسپک شو اعمال صالح د دا کسان خسرو انفسهم تاوان کړي ځانونه خپل بما کانو پس او دا چې دوی پیاتون زمون باندې یسلمون ظلم کو. ولقد مکناکم ترغیب دي، ولقد مكنناكم خامخا تاک اکثرا قدرت در کړی مون تاسو له پزما کې ا پیدا کړی مون تاسو د پاره پدې کې مغایش. مغایش جمع د معیشت تا. او معیشت اصلا مصدر دی، غاشه یعیش عیشن و مغاشن و معیشتن، او استعمال ده په وسیله العيش کې اسباب العيش کې. نو آیت دا ثابت کړه چې وسایل د معاش اصلا د ټولو انسانانو لپاره سوي پیدا دي، برابر پیدا دي. وجعلنا لكم، او حق د انتفاع په دې وسایلو دا هم د ټولو انسانانو لپاره سوي ثابت دي، برابر ثابت دي. خبره بیان کړی دا حضرت شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه المقام المحمود کې، مولانا قاسم صاحب نانوتوی آب حیات کې، چې حق د انتفاع د ټولو انسانانو په دې وسایل المعیشت باندې سوي او برابر دي. او اصلا دا اسباب پیدا کړی الله تعالی مباح دي. سبقت د ید دای ذریعه د ملک ګرځولې ده د پاره د دفع د تزاحم او د تنازو. خو تملک د دې اسبابو مقید ده په عدم تزیق د آخرینو د وجر شوبې د باحتنا. زما په خالص په پوښي نشوي په پوښي سمې وې تر پښو کې باحتنا. ها سبب دې هغه سبب ملکیت کې پاره. ها اول جاسل نه بحثو په دې کوسم کتو کې د چا مل پی ګم په دغه شوبه دی بحثان تزیق په اخرینو بن راولي. ښه، شوبه دی بحث پکې موجود ده، لہذا تزیق په اخرینو باندې به نراولي. کما فصلوا الامام شاه ولی الله والشيخ الهند ومولانا محمد قاسم نانوتوی په دغه بنیاد باندې مونږ وایو چې هماره تین اصول خدا پرستی، انسان دوستی او معاشي مساوات، چې په ضرورتي ژوندۍ کې ټول انسانان سوي حق لري. اسلامي ریاست ذمہ داری ده
چې ضرورت په ټولو ته متوفر ورکړي درجات د ضرورتونو په اخوا جوړیږي ښه نحنو قسمنا معيشتهم بينهم في الحياه الدنيا د درجاتو تعلق د حاجاتو ژوند کې دي اگر تحسینیاتو ژوند کې دي د ضرورتو ژوند کې نشته لہذا د ضرورت نه به هیڅوک محروم نه ښه د ضرورت نه به هیڅوک حاجیات به چا پوره د چا بني پوره داغه دارومدار به په عمل باندې دی ښه داغه دارومدار بیا په عمل باندې دی حاجیات به چا پوره د چا بني پوره تحسینیات به چا ته متوفر وي چاته بنی متوفر خو ضرورت زندگی دا به هر انسان ته ایر ریګارد اف دیر کیسټ کلر اینڈ ریلیجن رنگ سره قومیت سره جبې سره مذهب سره دا د هر شهري سوي او برابر حق دی ولقد خلقناکم پیدا کړې موږ تاسو لا ثم صورناکم اشکل مو جوړ کړې تاسو ثم قلنا للملائکه بیا اوې موږ او لقد خلقناکم امون پیدا کړې تاسو لا ثم صورناکم احسنا صورتکم النوعيه یا متصل صورت در کړې خدای صورت خار لوم ور کړې الله تعالی خار لوم صورت ور کړې کني دی ور کړې نو مونږ ته څه ذکر کوي به تور احسان تاسو مې پیدا کړی او بیا مې تاسو له صورت در کړې دي نو مونږ ورته چې والله خر دې هم پیدا کړې دي ولای صورت ور کړې دي اس په دې هم پیدا کړې دي ولای صورت ور کړې نه صورت ته دا څه معنا ده الله تعالی صورت خوم دسته ده صورت ته صورت خوم دسته ده صورت ته شکل خوم ده انسان شکل له نو دې وجه نه مونږ مو اول کو چې ثم احسننا صورتکم النوعيه خیستا کرمو دستا صورت نوعی ثم قلنا للملائکت او ویلیو من فرشتو تا بیا تاقیب ذکری دی چه سجدو که یادم تا سجدو کلتو لیبلیسو نکلانو دیر سجدو کون کناو ورطا اللہ تعالی سش منکلو تعالی چه سجدو نکولا کلا چه مامرو کتا تا دوی زبیتاریم ددی آدم نال علو مادتی زمان مادد را غالی دا خلقتنی من نارن پیدا کړی مال د اورنا فیها النورانیت والتعلی دیکې نورانیت ته او تعلی ده اور کې رڼا ده ار دې لمبا په برخه دي وخلقته پیدا کړی د ادم لا من توینن د خټینا فیها التصفل والظلمانیه خټه کې تصفل په کته راځي او خړه پړه د نورانی نه ده نو دا د استدلال کو په امر عقلی په ضد د امر الهی کې استدلال وکړو په امر عقلی پس په ضد د امر الهی کې نو عقل په مقابله د نقل کې دا پوزیشن نه لري چې جواب دیو شي عقل چې نکاله د نقل مقابله کې راوړ دا پوزیشن نه لري چې جواب دی وشي لہذا خدای فورن حکم سلطانی جاری کړي چې فحبت منها کوس خدای له خوار کا فحبت منها کوس دې جنت فحبت کوس ته زما د حکم مقابله کې خپل عقلونه عقل له دخل ورکې کني جواب کې دیش چو و شیطان خدای رخوار کا د اور نورانیت او تغلی تری خیال لے ا دزمه کې تصفل او ظلمانیت تری خیال لے خدا ازمه کې سمره مونبته مفید را ا دا اور سمره محرق مزر دی دی یو بل پهلو قومسته چې پاره پهلو دا خور بیا افضل ده اورنه خو الله تعالی و چې نقل مقابله کې عقل دا پوزیشن نه لري چې جواب دی وشي بیا به آرډر جاری کې نو بس آرډر جاری کې قال فابت منا وکشد جنتنا فما تكون لك پس نشتستار پاره ته تکبر کې پدې جنت کې اوس انک من الصاغین تر ذلیل نه ان دوی انذرنی مهلت را کې مال امهلنی الا یوم تر اغه ورځ پورې یو بحثونا یحیونا چې خلق بجوند کوی شي الله تعالی وې تاکي سرت من المنذرین من الممهلین د مهلت ورکړو شو نه وكان يعرف ان الله لا يبدل عنده القول ده تاخدها فتوى
چې خدای یو ځل کوم خبرو کینو بیا غو بدلینا اوس یې مال پاره فیصله کړی ته به ژوندې نو سی توهین عدالت شروع کړه لومبه ځان له تحفظ ورکو نو بیا توهین عدالت شروع کړه قال فبما اغويتني اويد فباغوائك ايايا ما مصدريه ده فباغوائك ايايا په سبب د اغوا ستا مال را چې زه د اغوا کړم د جنت نه وشړلم نو زماره قال فبما اغويتني په سبب د اغوا ستا مال زه یو خبره کوم تاکید سره لا قدن لهم قسم دې چې زبکینم دې اولاد آدم ته صراط وکل مستقيم ستا په دینې غلار باندې ورته وې زبګوره په جی ټي روډ باندې ډاکې چوم ښا دا سي آرامي وکا وې زب ډاکې کوم خو جی ټي روډ باندې بناستیا زکه زور اور غل چی وی تک سند وال ډاکوان نه بیا کم ځای کینی هغه هایوی باندې ناشتی ښا هایوی باندې ناشتی او د علاقه انتظامی ته اطلاع ورکې مونږ بنش پټ روډ باندې کینو صحیح شو کن علاقی انتظامیتا سور کی اطلاع ورکن دا دیر پار اطلاع ورکی چی او خواه انتظامیت جورت نشی کولی چی ڈاکوان مقابلو که دوی مدا چی انتظامی افسران پا ڈاکا که ورسر شریک وی خواه پا ڈاکا که ورسر شریک وی ناغی تا پوائنٹ خواه چی مونگ با گور فلانی زیو چی آغا طرف بانران شی دا سی ورطا ہوئی انو شیطان اللہ تعالی عزب گوره وی جی تی روڈ بانی ناستی مورده گران ٹریفک روڈ باندې ثم لا اتي انهم بیا براتل کوم دوی تا د مخینا د شانا د خي طرف نه د ګس طرف نه نبوم اکثر دوی شاکرین قال اخرج منا الله تعالی ورته یو ز جنت نا مزعومن مزعومن معنی مزمومن سپیره شوی مدخورن مترودن شړل شوی لمن تبیا کمنو چا چې تابیدار یو کلستا د دین سانان ناز وبډ کوم جانم د تاسو ټولونه و یا ادم او ادم اوسېګت ابي بيستا په جنت کې توسېګا ابي بيستا لري جنت کې اوسېږي انو مسله مې تاسو ته کړې و چې اوس کو نه ورته ونې ورته اوس کو نن ته توسېګا نو خزه پاستوګنه کې د خاون تابع ده خزه پاستوګنه کې د خاون تابع ده نو که د خاون دی هغه یا چرته نوکری او خوده ته وای چې زوبا ته برا سره ته دی راي او هغه ورته انکار وکي یا سخر کو ورته خپکی دین مونږ ورته نه خزه دا د خاون تابع ده چې خاون دی کم ځای اوسین دا بزی ور سره خاون چې کم ځای اوس ان هغه بوی دا چالي کني مونږ ورته د قران لیکري چې اوس کو انتا و زوجو که ستا زوجه بستایت تی باقی اوسی صحیح شو ادوی مسله دا معلومه شو چې خاون به خزه ته نه ډولای کیږي خزه به خاون ته ډولای کیږي خا ادریا مسله دا معلومه شو چې دا د کور فراهمی دا د خاون ذمہ داری کوارټر به څوک پیدا کوي خاون به پیدا کوي خزه به نه پیدا کوي خا فکلا من حيث شئتم اخریکم زین چې استاد خو غي خو منځ دی کېږي د نوع شجرې ته کني شی به ظالمان نه وسوسه کوي دواړو ته شیطان لیبدی لهما عاقبت داده چې ښکارا کې دی دواړو تماوریانو ما هغه سترغنهما چه مستورو دی دوارو نامن سوآتی ما دغورتونو دی دوارو ناوی ما نها کما رب کما نده منکلی تازو دوار لرب ستاق نازه شجره دی شجرینا الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین مگر دید پارا چه شی تازو دوارا ملکین ام ملکین دائم پاتی پدی کی او تکونا من الخالدین یا تردید نده اگر دی تفسیر دیخواه چه تاز دی ملکوتی عالم که دائمان پاتی شئی وقاسموما حلف لهما اقسمو که دی دوارو تاوی انی لکم آلم ان الناسحین زتاسو دوارو لپار دیر خیر خوایم فدلاهما انزلهما فدلاو دلی بوکز رندول لکوی تا فدلاو ما راوی غرزو دی دوانو لا بغرورن پا دوکی سرا فلم مازا خا شجرتا کلچ دی دوانو سکل لا شجرا بدت لاو ما کارشو دی دوانو تا سوآتو ما اغورتون دی دوانو و تفقا یخ سفان علی ما بدعا
اشورو شو دا دوالا یخصفان علیما یلزقان چه لگولی علیما پا بدنون خپلو بانی من ورق الجنه پانی دا جنت بدنون بربند شو انو پانی جنت دای پزان لگولی پانی دا جنت دای پزان انو ابن عباس بوی وی دا کیلی پانی پزان لگولی خواه ادا معقول هم دا کیلی پانی دا سی لکه پرتوگ دا کیلی او پانی دا سی لکه پنسا نو بس چه دو پزانو لگه نو مستقل پرتوگ دینا لکه چه پتنون دی خوسته ای خواه صحیح شو کن نو ابن عباس بوی چه من ورق الموز نو دا کیلی پانی و وناداو ما ربهما آوازو که دی دوارو ترب ددوی علم انکوما آیا نو منا کری ما تاسو لار دی شجرینا اویلی میو تاس تا چه شیطان ستاس دشمن ظاهر دی دیوی او را بز مونگا زیاده کری دی مونگ زاننو بانه که تبخنونه که مونگ تار حمنو که مونگ بانه انو شو مونگ دی تاوانیان ناوی اللہ تعالی کس شی بازو کم لی بازن لغدو دا جمله حال دی اران دی مویلو تاویل کری موا متعادین فیما بینکم متعادین فیما بین دشمنان دی او بلخ پن میس کے ولکم فی الارض مستقر استاز د پار از ما کی قرار دے نفل الی حین الی اجالکم ترجلون استاسو اللہ تعالی او فی تحیونا فی تعیشونا دیز ما کی بتا سو جون تیروی دے کے بمڑے گئے و منا تخرجونا ار دین بتا سو راستے شی قد انزلنا عليكم لباسا قد انزلنا عليكم لباسا نازل کړي مونږ ته خلقنا لكم پیدا کړي مونږ ته زپاره لباسا جامه یواری سوآتکم یستر عوراتکم چې هغه پټي عورتونه ستاسو وریشن ادا جامه زینت دی انسان دی ریشن ځکه دنه چې جامه وباسو خالص یو مصیبت دی بیا اې د انسان نه جامه لري کا بیا ورته وګور نو خالص یو مصیبت ته وریشه دا جامع زینت ته ولباس التقوى ذلک خیر واللباس للتقوى واللباس للتقوى او لباس د تقوا لپاره ذلک خیر دا ډیر بهتر دی ذلک من آیات الله دا آیاتون دا اللہ تعالی دی لغلهم یذکرون دے دا پارے دنیا سیتوالی او اولاد دا آدم لا یفتننکم الشیطانو گمرا دینی کی تاسو لشیطان نو حاصل دے آیت دارے چی دے شیطان ستاسو پلار خطا کرو اغن جامی استوی او اهل مکه اوسه تاسو خطا کړی نو تاسو نه جامع وستې فتتوفون بالبيت عريانا نو تاسو خځه وسړي د بیت الله نه چاپیره پر بند توافونه کوي ښا اهل مکه او بیت الله نه توافونه کول جامع بيستې الله تعالی ورته دادا سه شیطانی لغزش دي لکه آدم علی صلوات و سلام خطا کول چې اغا باعث شو په بربنده دو دا غوی باندې او بنی آدم لا یفتنن لکم لا یذلن لکم گمرا دینه کی تاسو له شیطان کما اخرج ابویکم تعلیل له اذ اخرج ابویکم ذکر استلې د مور پلار تاسو جنت نا او استید د دوانه جامیر دوی چوخی د دوانه تخورتونه د دوانه انه دا شیطان یراکم یراکم وینی تاسولا یبصرکم وینی تاسولا دے او لشکر دد من حیثولا ترونهم د داس زائنا لا ترونهم چه نوینی تاسو دویلا لکسافتکم وللطافتهم تاسو زکا وینی چه ستاسو بدن کسیف دے او تاسو دی زکا نوینی چه دی بدن لطیف دے
تاسو ویني تاسو بدن کثیف دی دوی نوی نه دوی بدن لطیف دی ان یو دا ابلیس دی انور د لشکر دی هر انسان سره نبی علیہ السلام فرمایي یو شیطان دی یجری منه مجرى الدم اره په انسان کې هغه ځایونه ته ګرځي چې کم ځای ته وینه زیرا دی ځکه لطیف شه دی نو د انسان کې دنه لګي سر وې کوي د دنه لګي سر وې کوي ان چې انسان مرشي دا شیطان یې سشي شاه عبدالعزیز سے بھی یو خبره نقل کړی دا چې نبی علیہ السلام با د مړي قبر باندې درې لپې اچولې د خاورې نو یو خو به ځان دفن کې شریک کو او بل دا آیت به وی چې منا خلقناکم د خاورې نه ما پیدا کړی او فیا نعیدکم دته مو بیا واپس کوم نه نخرجکم تاره تن دینه مو بیا وراو باسم دا آیت به ورسره وي نو شاه صاحب وای چې دا عمل کله اوشي نو دغه انسان شیطان مرسی دغه انسان نه پاتې شیطان او کدا عمل نوشي نو هغه ژوندې وي نو ځای په ځای په یو بل چونګې لګي ښه هغه داسې وي لکه سپې چې د مالک خوشی شوی ښه نو چې چونګې سپې چې د مالک خوشی بیا خلک چی نو شاه سي وي بیا ژوندې یو ځای بل ځای چکونه لګي ان جعلنا الشياطين منغرزوا للشيطان دوستان دا چا چی ایمان نساتی و اذا فعلوا فاحشه ارتكبوا شركا اچ کله دو ارتکاب د شرکو کی او طوافو بالبيت غريانا یا د بیت الله نه چا پیره بربند ګرځي او يمنعهم احد سو کوته چوبد ود د زمانو داسه کوي انسانم ځان بربندای تاسو کولای کړه کوه مراد نه چیرې غلې د دې عزیزان دی غي عمل تر خپل قبله چا پیره بربند ګرځي د دې عزیزان دی د دې دوستان دی هغه التزان له ځای جوړ کړو زیارت کوي نه ته بربند ګرځي خزي او سړی بربند ګرځي خزي او سړی په وښتمه د رمضان بوز ګرځي ښه نو په وښتمه د رمضان سپوږمې هم نه کوي وای کنه سپوږمې هم نه او دا عبادت کیږم د شپې او د هم په غره کې خبره کول په کوم ناروا دي لکه زمون مسلماتي په خبرو کولو نو دا غي طواف ماتيږي په وای کولو نو وای بنه کې صحیح شو کنه نو بیا قیاس کوم چې ګلستان من بهار مرا اوس نتیجه به سي ندی باندې تاسو په خپل په ویږي ښه قالوا وجدنا عليه آبانا ومن غندل ديبان پلاران زمونگا والله امرنا به الله تعالی امر کړی مون ته پديبان ته ورته الله تعالی امر نه کوي بل فاشای الله تعالی چې امر کوي دی به حیاي کوي الله تعالی امر نه کوي بل فاشا دا به حیاي ده اتقولون على الله ما لا تعلمون قل تو ورته وایا انو پتا ولګی چې به حیاي دا د خدای مرضی نه ده دیو جنا جدید تهذیب خزه بر بندای نو مونږه مخالفت کو او مغرب زده طبقه اخزه بر بندای او ایدا ترقی ده یورپ اثر چې چا قبول کړي نه اخذ بر بندای او وای دا ترقی ده اوس شه ده نو ای خطا شوی دی ښه ای خطا شوی دی یورپ ترقی کړي نه په فن باندې په څه ترقی کړي ده په فن باندې او فن کې ځان کمال تر رسول دی ادا به حیاي ور سره څنګه په څنګه کوي ښه صحیح شو ان مونږ وایو کینه غي دی اپالو تور اپالو اورسې د سپمګمې تا دا په دې رسې چې خځې پر باندې کړو دا په دې مونږه خطا شي غلط نمبرو ملاو کړل دی ښه مونږه دای په ممال دی هر چی هغه سپوږمۍ ته رسیدل دي او کائنات مسخر کول دي
دای په فن کړی دی ښا دای په سکړی دی په فن کړی دی نو علامه ډیر ښه شعرونه ویلي دی ښا علامه ډیر ښه شعر ویلي وای قوت مغرب نه اس چنګو رباب نیز رقص و دختران بے حجاب دا مغرب قوت ادا مغرب ترقی نا پتنگ تکور نا چه غی رقص و موسیقی کئی او نیز رقص و دختران بے حجاب انا غی دا ترقی دا خضو پر بندولو بانے حاصل کرے دا نیز سحر ساحران لال روست انا دا دیو جه غی ترکی کلی چی رنگونی سرس پین دی اگه نیس پنگمائی تارا سلی پا دیو جه سرس پین دی نیز سحر ساحران لال روست نیز غریان ساقن از قطع موت او نی پا دی ترکی کلی دا چه کونی بربند کلی دی دکای بربند گرزی کن مغرب والا او نی پا دی ترکی کلی دا چګینه غي د مرګ سره علاج پیدا کړی دی د مرګ علاج ورسره نشته محکمی اوران از لا دینی است محکمی نه په دې طریق ترقی کړی چې هیڅ کولر دی محکمی اوران از لا دینی است نه فروغش از خط لا دینی است ان په دې طریق کړی چې دا کګه جبول ورزی د دې غالي لیکل کوي قوت افرنګ از علم او فن است مغرب دا قوت په فن پیدا کړی دی په تعلیم پیدا کړی دی قوت افرنګ از علم او فن است از همي آتش چراغش روشن است د دې اور نه خپل رڼا پیدا کړی دا د علم او فن د اور نه انور پسې ډېر خوي قوت از قطع او بريد جامانه است هغه دا قوت او ترقی په دې نه پیدا کړی چې په دنیا جوړه دي اټایې جوړه موږ په دې کې تقلید کوو ښا قوت از قطع او بريد جامانه است مانعي علم او هنر هم مانعي است توی پټکې له دیو جن ته چې داګینه د علم او نر علم او نر په لار کې رکاوټ دی دا د علم او نر مانع نه وي او هیڅ د علم او نر باعث نه دی صحیح نه علامه وي چې خدای دې ورکا چې کوم شی زنا ورتوب نه پای کې دی ورته تقلید کړی او چې کوم شی کمال دی هغه طرف ته اړو ورده نه ښه صحیح شو نو موږ لږه ځین کې دا چوری چې خزه پر بندول لوي ته نه کیده وګوره دا سي آرامي اندي ښه نو په موږ خزه هم پر بندې کړې ترکی مومو نه کړه اګن موږ یې خزه هم پر باندې کړ او ترقیمو او مونږ کړه ان یو هندو مسلمان شو هندو رسالوخت وکړو هندو نو مسلمان شو انو چې بالغ کافر کله مسلمان شي نو دا غو ستر عورت فرض دی ستر عورت او دا ختمه سنت ده نو سنت ته پر د فرض جامه خو بنو باسي ها څنګه نو سنت که چاوی نه نه ته هندوی اوس پر سنتو نه هغه را سلویخ کاله عمر کې سنت که نه هغه زخم سپتک شو هغه زخم هغه زیاد شو هغه زیاد شو نه غریب بگردیده نه شو نسوک بوله تپوس لراله تپوس لبول راله انو ورته نه که سنگه نه هغه ورته ده دین نخلاص شو ده غرمول نخلاص شوه نمونگا دن ناخلاس شو ترکیم هم پیدا نکره دن ناخلاس خزیم هم بربند نکره ترکیم هم پیدا نکره ترکیم هم خلاس شو خواه مونگ سر ایغا هندو علم آمال او کرخا پا خانه که سنت کلو سلویخ کالو نباد سنت اکلو سلویخ تو کالو نباد داسه برطو ایده علامه و علا کلام و ایالک خدای مورک دستاسو پیر ویلی دی خواه زمونگ ده پیرانو خو نمانه خدا استاسو پیر ویلی ده مغرب زدو پیرو خواه د مغرب زده او پیرو هغه داسې ویلی چې دا تاسو په جهالت باندې اخته څنګه خطیب صاحب دا کوم ځای بیانو
دې د بیانونو غمغسته دې دې وایي چې طالبګری کې خطیب کېدل په کار کې په دا خطابات باندې وړاندې سو قبضه ونکي نو دا ناپوه سړی هم ځان سره بوتره د بل عزت ګونه وک ها ها ای بزرګانو کې دي ای قل تو ورته وایا امر ربي حکم کړي رب زما بل قص دي بکلمه لا اله الا الله قال هو ابن عباس زما خدای امر کړي د کلمه د لا اله الا الله واقيم وجوهكم انیخ کئیم خون اخبل یعنی توجه لله خاصتا عند کل مسجد پا وقت هر عبادت کے عند کل مسجد وقت هر عبادت کے توجه اللہ تا کوئی ودغو آواز کوئی دی اللہ تعالی تا پا حال کونستانسو کے چی خالص اون کے دتا الدین الدعا او الندا کما بداکم خلقکم سنچے پیدا کرے تاسو لا تغودونا تحیونا دا سی بجوان لکوه شی فریقن حدا فریقن بیان دما ازمیر عاملوهو هدایت کڑی یوی ڈالیتا و فریقن حق علیم الزلالا و حق الزلالتو علا فریقن و حق الزلالتو علا فریقن و حق الزلالتو علا فریقن نو محل دا علا فریقن نو محل دا نصب دیخوا انو متخذو الشیاطین دینی ولی شیطانان اولیاء بغیر دا اللانا ويحسبون دوی گمان دار دوی پیدایت دیو بنی آدمو خضو زینتکم عند کل مسجد خضو زینتکم البسو لباسا اچوئی جامع عند کل مسجد پوخ دار عبادت کے فإن اللہ لم يحرم السیاب وقتا ما خدای پا اس وقت دا اوقاتو کی جامع حرام کری ندی وکلو خوری وشربو اسکی لانه لم يحرم الاكل والشرب ذکر خدای اکل او شرب هم نه حرام کړي ولا تصرفوا ولا تشركوا خو شرک مکوئ خو خدای وای جامع اچوا کپڑے اچوا اخراس کا چیز خو خینا غا اچوا خو شرک مکوا بی دینه کېګه ما بی دینه بربند مگر اچو چې څنګه خې کپڑے چول نبی علی صلوات و سلام ته او صحابی راوي ان لستون ايش دي له نبی علی سلام ورته ولا تستتی طاقت دی نشت اس لیدل جامعی دی چولی دی ناغور تیلی من الضروع والضروع کذا و کذا لما اگو جی دمرا دیر فستون کی دمرا می جایداد دی دمرا می مواشی دی دمرا می ساروی دی دمرا می مال دی نبی علیہ السلام ورته فحل لا یرا علیک اثروها بیاد آغی اثرو لی پتا بان اخکارا ندی زان دی اسیس پیر کردی چی خی علا جامعی چولی شنو علا و اچولی انہو لا یحزک چی علاموی چه قوت از قطع و برید جا منیست او مانع علم و هنر غم ما منیست قل من حرم زینت اللہ تورتو اچا حرام کرے زینت دا اللہ تعالی یعنی لباس اللہ تی آغا اخرج العبادی چه پیدا کرے دا عباد اخبر دا پارا و طیباتی و من حرم الطیبات اچا حرام کرے دا حلال رزق قل تورتو اچا ہیا للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصتا یوم القیامہ تورتویا ہیا لعامت الناس نا خود عامت الناس تا پارا دے وللذین آمنوا اخاص کرد مومنان دا پارا پا جوند دنیا کے اخالص دے لهم یوم القیامہ نو دا سره چې قل هيا لعامت الناس وللذین آمنوا فی الحیات الدنیا دا یو جمله شو او خالصا یوم القیامت للذین آمنوا دا سره ورته وای خان انو پته ولګیدا چې کافر به په آخرت کې قبر بند نی نو جامې به د زینت نه ښه قبر بند نی نو جامې به دوزخ کې د زینت نه د مصیبت وای کذالک نفصل الایات لقوم یعلمون تورتوای خبردارا حرام کړي رب زمال فواحش قبائح
ما زوار منا وما بطن ما زوار منا اعمال قبیحا وما بطونا عقائد قبیحا والاسما گنا لازمی والبغیا الظلم متعدی بغیر الحق چ بجواز وشی او حرام کړی دا چې شریک الله تعالی سره آشي چې نه نازل کړی الله تعالی غیبانه دلیل ادا چې وای په الله تعالی چې نه پویږي دار امت پاره او نیټه دا کله چې راشي نیټه دوی لا یستاخرونا ساعتن نو نه بشرستو کې دی یو ساعت ولا یستقدمونا ان بشړواله کې دی اذا لم یجی اجلهم او لا یستقدمون لو اند سره نه دی اذا پر شرط وباسه ولا يستقدمون اذا لم يجي اجلهم انا بڑوان دے کی دیشی چلانی راغلی یا بنی آدم او اولاد آدم قلنا یا بنی آدم اما یاتینکم اما پمانا لما کلا چرا استاستا رسول منکم رسولان استاستا بیانی تاستا آیات سمونگا فمن اتقا چاچزان بچ کر شرک ناو اصلحا اصلاح دامل اکڑا نبیر دوی بانی نبدوی غمجن کے گے آکسان چا تقذیب کرد آیاتو زمونگا وستقبرو آنا انکار کرد دینا اولائک آصاب النا دامل گرد اور دی دی بدے کے میشے فمن اسلمو نستر ظالم دا چانا افترا چا تللی اللہ تعالی بانے کذبن شرک او کذب به آیات ای تقذیب کرد آیتون دا اللہ تعالی دا کسان رسی بدوی تحصیل دوی دا کتابنا یعنی المکتوبه المقدره حتی چی راش دوی تا رسولنا فرشتی زمونگای توفونم چی ملی دوی ندوی بورتا ای نما کنتم چرت دیا معبودان چی وی تاس ووازونو کول مقابلی دا اللہ که دی بوی رکش زمونه و شیدو علا انفسیم اعترفو اقرار بو کزان بانی چی ودوی کافران قالا یقالو لهم ویلی بشی دوی تا قطعن یقالو لهم قطعن دیو جنی تعبیر پمازیو که ویل بشدوی تا قطعن داخل شیفی اممین مع اممین سر داغ امتون را تیرشی و مخیر تاسو دا پیریان و انسانان نا چرت داخل شی فی النار پا غور کی کلچ داخل شی امتون یو امت لغنت اختا لغنت نفسها لغنت بوی پزان خپل حتی ازد دارکو فیا حتی ازد دارکو و جمعو فیا حتی چی دوی را جمعش پدی دوزخ کی طول قالت اخراهم نوی بتابعین لأولا مطبوعینو تا کارکنان بوی لیڈرانو تا قال تخرام نووی با کارکنان لأولا لیڈرانو تا ربنا او رب زمونگا هاولای دا لیڈران ازولونا گمرا کریو منگر دیننا فآتیم نوور که دویتا عذابا عذاب زعفا سخت من النار دا اورنا قالا نو اللہ تعالی بوی لکل زعفن دا هر یو دا پارا سخت دی تاس محکوم تاس تا هم دندنی سم تاسو هم دند نه تاسو سړی ځامن وایسا تاسو دین خبره ته وکی خود تاسو مفادات نوې په مخه کړی قالا وای با الله تعالی لكل سیف دار یو د پاره شدید عذاب دی ولکن لا یعلمون خدوی نه پویږي وقالت لهم اوای با اغه اولا یعنی لیدران لاخرهم په حق د دې کار کنانو کې فما کان لکم علینا من فضل سبوی وردا فما كان لكم علينا نبوي تاز د پار زمون مقابله کې من فضل سر غایت فی العذاب زمون خلاف مې لیږه لیډران ورته زمون خلاف شکایتونه مو کوي تاسو لم سر غایت نه درکې ښه ټول ته کوته غوړ کړی دی دا څه ورته وای چې نشته تاز د پار مونږ باندې من فضل سر غایت فی العذاب فذوقوا العذاب خو عذاب سکی بما کنتم تکسبون ان الذين كسان كذبوا چه تکذیب کړی دا ته نو زمونږه اواز تکبر او انکار کړی د دینه نبش کولاوړ دوی ته ابواب السماء دروازه د رحمت او نبش داخله دی جنت ته حتا الا ان مگر الا یلج الجمل يدخل الحبل الكبير چې ننوزی یو لو یلا سیفی سم الخیات پسوم دستنه کی جمل نا سوک نو چې او خوستن ناړه وستنه او تار راړه وستن انو وای دستنی پسوم کې بیاستنه نه وته شي دا محاوره ده نو حتا یلجل جملو اتر دې پوره ادخلا چننوزی الجملو رسای کبیره فی سم ملخیات اپسوم دستنه کې قالو ابن عباس وکذالک نجزی المجرمین دارنګ بدلو کوم کافران لا دوی د پارا من جهنم من النار
د اورنا مهادن بستر ده و من فوقهم اد پاسر دوی غواشن شامیانی دی د اور نو لاندې به ورته د اور کارینه چولی اد پاسر په د اور شامیانه چولی مزو کی وای وکذالک نجز الظالمین والذین امنوا کسان چې ایمان راوړی عمل کړی صالحات لا نکلف نفسا دا جمله معترضه ده تکلیف نور کومونګر یو نفس لا مگر پان دازر طاقت داغ نو ولذین امنوا اولئک اصحاب الجنه دا ملګری د جنت ته فی یا خالدون ونزانا ما فی صدورهم ارا استل به مونګه ما اغا فی صدورهم چو پسینو دوی کې من غلند کینینا تجری من تحتهم الانهار ابیگی و من تحتهم په ملکیت د جنتیانو کې الانهار نیرونه سلور قسمه نو داریو په کور کې بزان له سلور قسمه ولی وقالوا ويبدو الحمد لله تصرفات ثابت الله تعالى على اسوي غداو بیا ثابت شو تصرفات ثابت الله تعالى على هدانا لهذا اوصلنا چراوی رسو مونږ لدی جنتا او ما كنا نو مونږ لنه تدیا چرسیدل لنسل چرسیدل دی جنتا لولا ان هدانا الله کچری نو رسول مونږ الله تعالى لقد جاءت راغلی رسولان در رب مونږه په حق باندې ونودو ينادونا ونودو ينادونا آواز بورت کولش انتل کوم الجنة چې دا جنت اورستموها اوتیتموها درکړی شوی ری تاستا بما کنتم تعملون په سبب دا چې وای تاسو عمل مکولو نو عمل استاسو عمل استاسو سبب ظاهری دی درکړی دی الله په خپل فضل ونادا آواز بو کې ملګری د جنت اصحاب النار دوزخیانو ته ان قد وجدنا چې مون خو موندل دی ما قد وعدنا آغا شه چه وعده کرده و منصرف زمونگا محق موندو فعل وجدتم آیتاس موندلی چه تاسر وعده کرده و رب ستاسو محق موندو قالو دوی بوی او منخوم اغا اور تر او رسیدو فعزن مؤزنون فعزن مؤزنون ینادی منادن آواز بو که یو آواز کون که میزد دوی که اللانت اللہ قد الظالمین چه لانت دا اللہ تعالی دی کافرانو بانه اللذین آ کافران یسدونا یمتنعونا و یمنعونا غیرهم پخپل منا که دل انور منا کول دلار دا اللہ تعالی نا و یبغونا لطول دلار لاغی وجن مغوجتن کګ کړې شوی او دوی په آخرت باندې هم کافرون دوی انکار کوون کی و بینهما او په میز د جنتیانو دوزخیانو کې حجاب المیدان عرفات وای میدان عرف وای بینهما په میز د دوارو کې حجاب من میدان العرف نو دا عرف داسې دی نو مین لینڈ ورته وای جدید اصطلاح کې ښه د دوو ملکونو په باونډری باندې یو ایسی یو ځمکې چې هغه ته وای نو مین لینڈ آرازی غیر متدعویه آرازی غیر متدعویه دا بیداویز مکنی نه په افغانستان دا وکنی نه پاکستان دا وکنی خواه دا دا هر دو ملکونو بوندری بانی وی لکه فلسطینیان او اسرائیل تیری اسرائیل نه نو اسرائیل نه راو تیری لبنان والی پیگین اینو مون لینڈ که پراتی دی خواه اینو مون لینڈ که پراتی دی انو لبنان دا انو دا اسرائیل دا نو دا وی دو ملکونو میسکی نو دا آراف دا دا جنت دوزخ میسکی بینه د پوی د پاره نو مین لینډ دی نو د دوزخیانو ده انا د جنتیانو ده و بینهما حجاب و علی الاعراف اپ دی اعراف باندې د اعراف معنی د مکان مرتفع رجال سسڑی بیعرفون کلن بسیماهم چه غیب پیجنی هر زمره د جنتیانو دوزخیانو پا علامو د دوی باندې علامه بی جنتیانو باندې هم پا دوزخیانو باندې هم نو د اعراف علاوه پیجنی ونادو آواز بو کی دا اغرافیان اصحاب الجنت د جنتیانونا سلام علیکم پتاسو لی سلامی لم یدخلوا حال داره چه نبی داخل شوی دا اغرافیان دی جنت تا وهم یتمعونا اتم بلری خواه لم یدخلوا لا تروس با داخل شوی نی اتم بلری تروس با داخل شوی نی ها او تم بلری انو دا شوی لکه ویزه چه لگی دیلی ٹیکٹ ورطنی بیلو شوی خواه نو دا عرافیان به داسې جر جنت ویزه بورته لګېدلی خو لا بورته ټیکټ نه میلاو شوی وایزا صرفت ابصارهم کله چې واړو لشي سترګې د دوی تلقا اصحاب النار جانب د دوزخیانو ته وي بره بزمونګه مگر دې مونګه مغید قوم ظالمانو کې ونادا آواز بو کې اصحاب العراف رجالن سکس رجالن سسلوت من النار دوزخیانو نا یعرفونهم چې پیجنې بدوی له علامات ورو دوی قالو نو صبر ته وي دا عرافیان
چې ماغنا غن کوم دفن کړی شه تاسو نه جمع کوم مال تاسو وما كنتم تستكبرون اولا انكاركم المستمر ان استاسو جاري انكار استاسو نه دوزخ د فوکړی شو اها اولئ الذين ان داسې بکیو دا عرافیان به دوزخیان ته دا وای اها اول د جنت کی چی پرته دي اها اولئ الذين ايا دا کسان اقسمتم چه تاسو قسمونه کول چه لا ینالوم الله برحمه لا ینالوم الله لا یعطیم الله چه وربنه که دوی تا اللہ تعالی رحمتو چه وربنه که دوی تا اللہ تعالی رحمتو ادخلو وقد قیل لهم حالان که غیطا ویلی شوی دی وقد قیل لهم اغه خلق ته ویل شي داخل شي جنت ته نه بیره تاسو باندې نه بخم جن کېږي आवाज وو کې دوزخیان اصحاب الجنه جنتیان او ته انفیذ علینا صب علینا شرا واړوي مونږ باندې من الماء سلګي وبد جنت او مما رزقكم الله يا اغه نعمت چې روز کړي تاسو تعال یوسف خرولې قالوا نا غیب ورته ان الله تاکی سر الله تعالی حرم او ما حرام کړی دا دواړه غلل کافرین په کافرانو الذين کافران چې نوله دین د دوی لهوان مسخره ولعبا الوبا ادو کړو دوی له ژوند دنیا فل یوم دا کلام الهی دی فل یوم انن رزه ننساهم نترکم فی النار پری دومو دوی له په دوزخ کې کما ترکو لکه دې پری خو دیو لقاء یوم هذا عقیده د باس بعد الموت وما كانوا او هغه چې دوی پایتونه زمون باندې انکار کو ولقد جئناهم راتل کړو موږ دوی ته به کتاب په کتاب سره فصلناه على علم اثبتنا دعواه بالدلائل چې موږ راغې دعوا په مختلفو دلایلو ثابته کړې و اثبتنا دعواه بالدلائل هدن هدایت و رحمت د پارا د قوم چی ایمان ناری انتظار نکی دو الا تاویلو مگر و دو قود آغی یوم یاتی تاویلو کل چی رازی و قود آغی عذاب یقولو اللزین نووی با کسان نسو ترکو چی پری خود دا کتاب مخکر دین په دنیا کې چی راغلی و رسولان در ربز مونگ پا حق آیاشتا مونگ دا پارا سفارشیان فیشفعو لنا حتی یشفعو لنا حتی چې سفارش کې مونږ نه پاره او نرد اله دنیا بشفاعتهم یا واپس مون دنیا تر دوی په سفارش باندې فنغملا حتی نغملا حتی چې عملو کو غیر د اغا عمل کا کنا نعملو چې د عمل کولو قبل ځانه کې دنیا قد تصلو ان قصام تاوانی کړي چې مانو نخبل وصل لهم رسول دوی نه عادي دې راکولا ان ربكم الله دا غدره مداواده